السلام علیکم زیم زاکر خان قدرمن کتونکو دا محل ضلع باجوړ کلی ټان خطا ډیره کې موجود یم ګران کتونکو دا یو داسې سیمه ده دا یو داسې کلی دی چرته چې اویا کاله بعد سړک پخیږي همدې سړک حوالې سره به د کلی د ځوانانو مشرانو نه پوښتنې کوو موږ سره اوسئ موږ د خپل کلی د لیاقت د لږ دا کوم کسانو چې موږ دا کلی د دې هم شکرګزاري او د امین ګلداد خان هم شکرګزاري او موږ ته دې نه ډېره ترقي کېږي کوم علاقه کې چې رول راځي هغه علاقه ترقي کوي کوم علاقه کې چې رول نه وي نو هغه ډېر وروسته پاتې کېږي کار دا ده چې دا وطن ډېر پسمنده دی او ټول خلکو ته هم پته ده چې دې باندې جنګونه تیر شو انقلابات تیر شو او دا لږ لږ ځایونه دي د خلکو د دې سره هغه کورونو مثلا هم راشي چې کور راشي د خلک غریباران دي چې د دې څه معاوضه وشي نو دا به ډېره ښه وي نو چې زه به درته دا خبره وکړم چې دا خلک غریب دی که نه د دې هم دقه ځمکه ده او دلته پرې سړک راوستلې دی 30-35 فوټ سړک یې پرې راوستلې دی نو زه دا خبره کوم چې بس د حکومت دې دې راشي او د دې وروره معاینه وکړي چې د کا چا کوم نسخان شوی دی هغه ته دې وګوري د چا لږ شوی دی د چا ډېر شوی دی هغه دې پخپله باندې راشي او د دې معاینه دې وکړي چې په دې 40 کاله کې مونږ له چا د سره کار کړی نو کان خطا ده اوټ به واخیستلو بېرته به لاړی بیا به 5 کاله بعد هم بېرته لیدلو د اوټ دپاره نور یې ټان خطا له دوسه پورې څه کار دی کلی او د شکر دی ټان خطا کوسی مکمل پخې شولې هغه هم ګلداد خان وکړلې اوس دا روډ روان دی دا 2 کیلومتره دی دې 36 فوټ چوڑایي ده او 2 کیلومتره دی د دې لاګت دی 4.62 کروڑ روپۍ دي او ان شاء الله د حکومت د طرفه خو یو نیم کال دی خو ان شاء الله چې اوه میاشتو کې دا کار به مکمل شي قدرمن کتونکو تاسو د دې کلی د ځوانانو مشرانو خبرې واورېدلې دې کلی مشرانو دا خبرې کولې چې دې سړک کې د غریب خلکو کورونه راځي د هغوی په ټیپ کې راځي او د حکومت نه دا مطالبه کوله چې دغه نقصان معاوضه موږ ته راکړی شي زاکر خان ضلع باجوړ